پاپقامی سملی کې هم د صداتی انتخاباتو لپاره د اوټنګ عمل روان دی. الته زمنګ همکار موجود دی الله نور وزیر دغه تفصيلات تخلو. جی الله نور وزیر څه تفصيلات دی؟ آیا د پولینګ عمل روان شوه؟ جی بالکل، چې کوم د پولینګ عمل دی د صدارتي انتخاباتو په حواله باندې هغه هم په قومي اسمبلی کې باقاعده شروع شوی دی. 336 چې کوم د قومي اسمبلی مطلب کسان دي هغه به خپل چې کوم د ووټ رایه ده هغه به دوی مطلب استعمالوي، او په دې کې سل کسان چې کوم دي هغه د سینټ ممبران هم دي، او دې سره سره چې کوم پخوانی صدر آصف علي زرداري او نامزد امیدوار هم آصف علي زرداري چې کوم دی هغه باقاعده پارلیمنت ته هم را رسېدلی دی، او چې کوم د پارلماني ممبرانو د امر سلسله ده هغه هم باقاعده شروع شوې ده. د 10 بجې نه پس چې کوم د 10:30 بجې پره چې کوم په دې کې 366 چې کوم د قومي اسمبلۍ ممبران دي هغه به هم خپل ووټ اچوي، او دې سره سل چې کوم سینټ ممبران دي هغه به هم ووټ اچوي. محمود خان اڅکزی چې کوم د سنی اتحاد کونسل لخوا باقاعده د صدارتي چې کوم دغه انتخابات دي د دوی لخوا محمود خان اڅکزی باقاعده نامزد کړی شوی دی، چې باقاعده د آصف علي زرداري او د محمود خان اڅکزی په منځ کې دغه مقابله ده. او په دې حواله سره چې کوم د سنی اتحاد کونسل لخوا چې کوم دغه امیدوار دی صدارتي محمود خان اڅکزی هغه الیکشن کمیشن ته هم باقاعده په دې حواله سره خط لیکلی و چې کوم مخصوص نشستونه دي په هغې حواله سره، او چې کوم نن دغه ووټ دی په دې حواله سره چې کوم 654 مطلب ټوټل ووټ جوړېږي د 10:30 صبح ورسره چې کوم د قومي اسمبلۍ په دې حواله سره چې کوم دغه نن انتخاباتي په دې باندې چې کوم د جمعیت علماء اسلام هم 300 چې کوم الیکټورل ووټ دي هغه هم باقاعده مطلب دوی به هم خپل چې کوم ووټ دی دوی بیا فیصله نه ده کړې، خو دوی د وزیر اعظم چې کوم انتخاباتو په حق کې دوی بایکاټ کړی و. نن چې کوم دغه ووټ دی په دې کې آصف علي زرداري ته به چې کوم 200 ووټونه دي د قومي اسمبلۍ نه د هغې مطلب امکان دی چې دومره ووټونه به هغه ترلاسه کوي. د سینټ نه هم 150 چې کوم ووټونه دي هغه به هم آصف علي زرداري ته بلاویږي. جی او دې سره چې کوم د پښتونخوا نه د 9 ووټونو امکان دی، د سند نه هم 60 داسې، د پنجاب هم پنجاب نه هم 40 چې کوم الیکټورل ووټونو دي هغه به هم آصف علي زرداري ته ملاویږي. چې کوم د بلوچستان هم 42 کسان الیکټورل ووټ کې چې کوم دوی خپل ووټ کاست کوي هغې نه به هم ورته ملاویږي. د محمود خان اڅکزی چې کوم په دې نن ووټ کې 213 چې کوم الیکټورل ووټ دي هغه جوړېږي، او چې کوم مطلب الیکټورل ووټ 188 چې کوم لیډ دی هغه صدرتي مطلب الیکشن کول لپاره چې کوم آصف علي زرداري دی د هغه هم مطلب 188 ووټونه به مطلب لازمي دوی اخلي، خو د آصف علي زرداري چې کوم مطلب ووټونه دي هغه زیات ښکاري چې کوم د سند اسمبلۍ نه ورسره پنجاب او ټي پي کې بلوچستان نو خاص کر قومي اسمبلۍ او بیا د سینټ د چې کوم ممبران دي چې کوم دوی د خپل چنن کومه رایه استعمالوي، نو په هغه کې د آصف علي زرداري چې کوم د موجوده د مطلب په مختلفو سیاسي جماعتونو نامزد امیدوار دي نو د هغه ووټونه دي هغه زیات دي. صحیح ډیر مننه الله نور وزیر تفصیلات را کولو. نن د قومي اسمبلی په شمول د ملک په 10:30 صبح کې د صداتي انتخاباتو لپاره دغه د پولینګ عمل روان دی. دغه د پولینګ عمل با تر 10:30 بجو پورې روان وي. قومي اسمبلی په شمول د ملک 10:30 صبح کې د صدارتي انتخاباتو لپاره د پولینګ عمل روان دی. د حکمران اتحاد لخوا آصف علي زرداري امیدوار دی، بلخوا د سنی اتحاد کونسل لخوا محمود خان اڅکزی امیدوار دی. خیبر پختونخوا کې د صدارتي انتخاباتو لپاره دا وخت پریزایډنګ افسر چیف جسټس پیښور های کورټ هم اسمبلی ته رسېدلی دی. په خیبر پختونخوا اسمبلی کې بعد د سنی اتحاد کونسل حمایت یافته یو نوي اراکینو 140 الیکټورل ووټ جوړېږي. دغارنګ د جی یو ای په انتخاباتو کې د برخه نه اخیستو له وجې آصف علي زرداري ته د 8 ووټونو ملاویدو امکان دی. بلخوا په قومي اسمبلی کې صدارتي الیکشن لپاره د ووټنګ عمل روان دی. پخوانی صدر آصف علي زرداري خپل ووټ پول کړی، دې نه علاوه سینیټر اسحاق ډار هم خپل ووټ پول کړی دی.